السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم ساسو رو ساسو ملګری طاهر خان دا وخ موجود يم په شیرګړ دی یو ډېر ټیلنټډ روډ دی زمو سره ولال دی تاج میرا درې صفت کړو بلکې ما دا تاج به سر په ویډیو کې دلې امیر حسین نامه دا دره تو وای سټ ټیلنټ دی چې تاج به موږ د ویډیو چیرې تاسو په ویډیو لازم کړو ټیلنټ څه دی بس جی سکس موواز نه دی خو بس ذهن لرا ویلی و زمو خپل نه و اوري په لواز څه دی دا بابو جی دا بابو جی خدا کا زاهر الله بھائی چا کا فیمس ڈبنگ میں کو هغه په هغه باندې راځم کړی وای او خدا خو پوخ دا پوخ هغه واشه خوګ دنه کم د خپلان د میرا نشي او ته پښو او خو پاپو چې خوښه کنه ولې لار نه ني زه پوخ نه تا به جوابونه را نه راکې وا جی وا دا پو خدا نه یادي نه نه زه نه سلام هم بیا تا چې په بګی ها جی جنانی گرام کبھی څنګه دې پاکا کم او وا ددا دا کوم یا دیګه بنا منی هغه دا هغه مړ جن خلی وای هغه باندې باندې کدا کو بل دا بوډې واز دی یا چنه کو خته مو په خو باندې را غوړ دا دې را بل دا بیا په اول کته ته ته وخت نه بهم چې دا ولا واخه کې هغه ته پامونه وي مو ته هم بخار کنه کړه کا پدې اوبای پدې اواز کې لګي خبرې سی واغه دې مو زار اواز ده یا چې په سبت ته هم تا چې نه کا ټول اورا تا کته دې ټې وې ته پرتی چې یې به خو پکې هغه شګنې په دا کړه ګوته په پراکا دې بیا ستن کرسان اٹر سے اترانے شور کھڑا تے جنے تے میں ویلی اچ تا شے مرا بلا کرتا کو تا سمن کا کھڑا تے تے ساتا کولے تے جڑا بولے ماشوما اتے یا کمال دیوا ماشوما کو دے وے تا چھ پالے اور ماشوما اے ماما دے مرے مر بی تی رگ دی کنا کمال موبائل چاہتا بدماشی مانیا وی او دغه دی وی وزه پتا استو ټپ بل وی
زمادي خو قوادي يا قربا انا دول ولا برخي ويا رب انا كريت انا ماني بلا واسدي ماني بلا واسدي انا تابع نيوان دي خوري جناب خان آواز ہوگا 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 نو دا دې خبرې گواہی ده چې شیرګړ دا خوره د چانه بالکل رست نه ده عدنان به دي بیا ماشاءالله دا ټیلنټ تاج به شاعران ایکټرز وغیرہ نو دا کمال خبره ده ډیر زړه خوشاله شو عدنان سوي دې ټیلنټ باندې کې دې روز دې بس دا خو ډیر زبردست دې ټیلنټ چې کم دې باندې کې مونږ سن شو ویل چې کم مونږ سره د سی پتل پاز نشته دا هر سړی نشي کولی کنه نو میمیکری چې ودا وي دا انتهائی زبردست او ډیر ګران کارم ده دې نو دا زمونږ د واسه نه دا مونږ سره پیلا کایلا کوایو حقیقت کې دا زمونږ کار دی نلندر غواړم چې خپل نمبر شیر کړه که تونکو سره که څو سره رابطه کول غواړي مینوال دي کنه یو فین بیس تا جوړ شي نو زما ته دغه خوشحالي مې لښنه خپل کانټاکټ نمبر شیر کړه نمبر 0343 د بیبي په واسه یو دا شیر کړه یا بچا 0343 5557910 طاهر انٹرنیشنل ٹریولز ستاسو خپل خار بټخیل کی د همیشه پشان دا کال هم عمره کوي د خپل بجټ عین مطابق کو ستاسو خواهش وی د عمره سعادت حاصلول نو هم نن د طاهر انٹرنیشنل ٹریول سره رابطه وکړئ د عمره پیکیج وی او کو ټیکټ طاهر انٹرنیشنل ٹریول بدر کوي تاسو لا د کم نه کم ریټ د حرم شریف بالکل نږدې رہائش او آرام دے ایئر کنڈیشن ٹرانسپورٹ 3 سٹار 4 سٹار 5 سٹار اکانومی او لگجری عمر پیکیجونا دستیاب دی زمون قابل اعتماد او پروفیشنل سٹاپ بوی تاسو ته سترګی پلار او د دین علاوه تاسو دوبی چینا ملیشیا تایلند یا د دنیا هر ملک ته وزیت کول غواړئ هم نن طاهر انٹرنیشنل ٹریول سره رابطه وکړئ طاهر انٹرنیشنل ٹریولز مین بازار بټخیلا رابطه نمبر 0932-410014 or 410015 or the WhatsApp number 0333-333-4436 ہم نن رابطہ ہو کئی